ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وآت ذا القربى فرون دي من لغوان خبر الشيوى چې د مور پلار د حقوق د بیانول نرستو د مور پلار کوم رشتہ چې دا غو حقوق بیانې هر انسان ته نږدې دو غټي رشتې بنیادی دو غټ خپل ولیانې یو خپل ولی د مور دا یو خپل ولی د پلار دا او دا داسي خپلولي دا چې دین څوک انکار نشي کولای انسان خو پرې دا زناور هم دین انکار نشي کولای زناور که لس غواګانې او د لس وړو بچي او ولاړې نو هر بچی خپلې مور پسې ځي او هر مور پردې بچی په لته وي هر غوا زناورم دی رشتین انکار نه کوي خو زناور او انسانانو کې فرق دا دی چې د زناورو پلار معلوم نی نه پلار ته دا پتی ته زما زوی دی نه بچی دی نه بچی ته دا پتی دا پلار دی هغه د صرف مور معلومه هغه سره یو رشتې صرف او انسان سره دوه رشتې یو د پلار یو د مور بنیادی د دې دوه رشتو نه د خپل ولی جوړیږي رشتہ داری چې ورته خپل ولی او هغه داسې لکه د پلار ورونه ترونه شو پلار خویندې ترورانې شولې پلار ورونه ترزامن شو د پلار د خویندو اولاد ترورزامن شو د پلار پلار نیکه شو د پلار مور نیا شو دا یو خپل ولی شاته پاتې شولو غټ خپل ولی او دویم خپل ولی چې ده هغه د مور ده یعنی د مور ورونه ماماګان شو د مور خویندې چې دي هغه مونږ ورته ترورانې وایي څوک ورته ماشوګانې وایي د مور د ورونو زامن ماما زامن شو د مور د خویندو زامن د ماشو زامن شو د مور پلار نیا نیکه شو دا رشتې جوړې شولې خو دا رشتې چې کله جوړې شولې دې ته خپلولي وایي نو الله وایي وآت ذا القربى حقه بنیادي طور باندې خپلولي سړي ته دغه کې میلاویږي که نه اوس پردی سړی دی د هغه پلار او د هغه نیکه او د هغه ورور او د هغه تره ستا څه دي خو د مور او پلار دا سلسله جوړه شوله نو الله وایي وآت ذا القربى حقه خپلوانو ته ګورې حق ورکه وآت ذا القربى حقه خپلوانو ته حق ورکا اوس خپلوان خو دغه شو او عام طور سره خلق عام طور سره چې زیات نږدې پاتې کیږي دا خلق وي دا زنانه چې دي دا قمقلان د ډېرو خیارانې دي دا دومره اوخیارانی دي دومره اوخیارانی
انتهائی چالاکی سرا او انتهائی سمجھدارے سرا دا خپل زامن او دا خوان دا دی خوان رول لرا پریدی چې دا سره جنگ کوا دل ورزا دا سره دا چل کوا دا خپل زامن دا دی خوان دا ریرونی چکم دی اغول ورباسی خو طول عمر دا چی کشی وی او لکه مطلب دا ماماگانو سره جنگو ډیر کم کیگی ماماگانو سره روانه ډیر کم کیگی زګه دی کې د دې خزي کرداري دا د خپل الوات تن خوان خوم دی روان کړ دې ګنو خوان دی وګ نه نسل له پکې لاره چې بوزي لکه سوي چې غوي دی وګ ونی سي وګو ستا خو خل جغلان دی کای یی به کای کولی ته تاړي اګه مطلب دا دی چې دغه ته بوزي سور دی دا غوبل پی کای اسی سر له بوزي ستا خو چرته چې بوزي نو خوان هم دی وګ نه نسل له اغایم دې ته تیر کی چې ستار وردا وکړه ستار وردا چلو کا ستار وردا چلو کا اگر چرته دی اخر ور غلطی کې ته ستار وردا چل کړې خیر دې اغه نه پیږي کوم تا ته پته نه غا ټیک نه دی لگا خبر ورته رسته کی ورته و ستار ورو نه دا چلو کې نه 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 اغه خیر دې خبر ته پریده زما ورو نه پریده خوستا سو غو دا چلو کو او حالان کې ظلم دې خزي سرا دې پلار طرف نه کیږي زیاتې حالت نه کیږي غټ زیاتې هم کیږي اخی من خوشحال اغا زیات دا روکی پټی اغا زیات اغا ظلم دا روکی او پټی اغا زیاتی من نوم ناخلی اغا آسان مثال له خو زدا یو زیته واده شولا نو ار زیته چې واده شول لکه فرض گزیم ها نو زما پلار چې کوم تقسیم زما پلار سلورم رو ما دا زما دی پلار یې سلورم ملاو دا ولی چلو یو فوټ نی مور تریست بنی ملاو پاتې شی به یا کم یا زیات هر سړی ته دا قصید نو هر چې دی د غرونو صحیح تقسیم کړ دی او دته په کیسه ملاو شی دا بیرته پاتې شو له ښځه نو هغې به نه د پلار طرف نه یو انچ زی ورته نه دی ملاو او حق هم جوړي یا نه غواړي نه اخلي نه یې تپوس کوي نه ورپسې ځي نه روانه کوي هغې نوم نه اخلي خو دلته د پلار هغه پلار ته چې کوم شی ملاو دی نو هغې کې به داسې قوان تېره کوي سوال ورسره دې تیر کې لکه پخوا به د مړي کې نن سبا چې خلق دغه لځي کنه دی وخوله نو هغه لور ورسره نو دې کټ په دې دغه منی کینی په دې خپل منی کر دغه خونه ولې تیر کې داسې کاګه کاګه بیا بل غړ نه راوړي بیا داسې کاګه کاګه تیر کې دغه خونه ټول نو دا خزه چې ده د دې تقریر دا دی چې دا سړی تیر کول رور پسې مطلب چا رور پسې خوان رور پسې نو د دې وجنه ټول عمر چې جنگونه دي روانې دي نو دا د خوان روانې دي او ښځې سره به زیاتې کیږي ظلم به کیږي د پلار ګرۍ طرف نه هغه خبره به روغي هغې کې به جنگ نی هغې کې به شر نی دا زم لکه هغه دغه دی نفسیات دي مزاج جوړ شوی دی نو خپلولي چې د اول نه بنیادي خپلولي چې دغه دوه دي یو پلار طرف نه یو مور طرف نه د دې رشتو الله وی خیال وساته دې کې مه روانېږه جنګونه مه کوه شر مه کوه پرزول مه کوه او د جنگ او د شر پر زول نه علاوه و آت ذا القربا حقه خپلوانو له حق ورکا څه حق دی ځمکه کې حق ورکي څه شي نه نه ځمکه ایسی الله جوړی کړ دی هغه څه تقسیمیږي مال میراث الله تقسیم کړ دی هغه څه تقسیمیږي د میراث نه علاوه د زکات نه علاوه د فرض شیزونو نه علاوه واجب نه علاوه دو غریبانان دی دو روپے ورکوا دو بیماران دی دو دو ڈاکٹر اسپتال خیال ساتا دو دو یو بل ضرورت راغلے کور رغخت دے کوٹھے خراب اشی دے دو دو کوٹھے خیال ساتا یعنی دا حق دے دی اللہ یواتی دل قربا حقہو خپلوان لدے اگو حق ورکا تین مسکنان غریبانان چی دے اگو سیشے نشتی کا نپینا رہائش لباس ضروریات بنیادی ضرورتونه د زندګۍ چې هغه نشته هغه غریبانو لور کا وابن السبیل او مسافر چې څومره دي دا غو خیال وساته مسافر ولا د مسافر حق ورکا دا خبره زکم چې مسافر ته دی بل سړی دروازه او گیټ مخه یا چې هغه شین غنی گیټ ته تور گیټ ته زړ گیټ ته دا خیال ته आवाज وکنه ډوړای ټیم کې مسافر له ډوړای
چې ټیم کې مسافر لچی دا اسلامي شرعي او حق دی کله مسافر کافر مې بیا هم ورکه ولا تبذر تبذيرا دې ګوز دا ټکي چې دین دا ټکي کې دا خبره راولای فضول خرچی دی تنوی چی او سڑے دا اللہ پلا رکی خپل مال ورکی دی تا فضول خرچی نو مال سو ورکی مانا مطلب دا دے چی دا سرا لاک روپے دی زر روپے ورکی دا فضول نا لس زر ورکی نا پنزوز زر ورکی ام فضول خرچی نا دا اے دا سرا طولی لاک روپے دی دا طولی ورکی ام فضول خرچی نا دا دا فضول خرچی نا دا سنگا دی مثال شتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو موقع من اعلان کو چې مال راوړی موږ jihad لزو راوړی مال ابو بکر صدیق لار کور تا کور کې ګرځي لکه یو یو شی راټولی بیکاره بیکاره شی عمر راټولی تر دې چې کور ټوټل خالی کو او سامان ټول راوړل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ورته چې دا وا ابو بکر صدیق نو نبی علیہ السلام ته پوښتنه کی چې تا کور سی شی پر خدا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو جواب ورکی چی دی اللہ رسولا ما پا کور کی دی اللہ نوم پریخی دی باس نور سی شی ما کور کن دی پریخی نو دی دی منگا فضل خرچی پا ہوئی چی طول مال راور دی اللہ پلا رکی ورکی دی فضل خرچی ہے نا دی اللہ مال دی اللہ لورکول فضل خرچی نی دی اگه حق ادا کول لی دی اللہ مال اللہ لورکول دا فضل خرچی نه د دې حق ادا دا دې هغه حق ادا کی او دا الله مال بی ځای لا ګول خیری دومره ګران شو ولې چې دا غلی دا او دینه مخ کې دراتونه مخ کې د دې دراتونه مخ کې دا قادیانو یو کس ته تقریر کو هغه د سه زم ملاقات شه دې لازم کوم موجوده وزیر اعظم خان چې دې وی دسه زم ملاقات شه هغه تقریر اوس موجود دی دی هغه وی هم بیت اللہ اور حج اور عمرہ بنانا اتنا مشکل بنا دیں گے کہ لوگ کر نہیں سکیں گے وی مونگ با حج اور عمرہ اور بیت اللہ دا سفر دا او مونگ دم گران کو وی دسه زم خبره شی دا وی اوس وزیر اعظم خان سیب چی دسه زم خبره شی دا دا او مونگ دم گران کو چی بیا با سکلین چی آغا بیت اللہ تا کنزلو موکی بیت اللہ تا کنزلو موکی مسلمانان دم کنزلو کی لکه داسې او زموږ د سره خبره شي دا بیا وي داسې کوي همه معمولی آدمی نه سمجھا جائے اما معمولی سره مګ نه معمولی سره مګ نه ما خبره کړ دا داسې کیږي هغه وخت کې چې کله خبره موږ وایو موږ داسې غول خوري او چې رښتیا دا حاج عمر یار سره ګران شو نو اوس لږ ذهن کې راځي چې داسې دې رښتیا وي بهر حال نو خبره دا ده چې بیت اللہ طواف کی گی امام مجاہد رحمت اللہ علیہ دادی تفسیر دلو امام دے دے طواف کی ندرن چاہتا پوسو کچھ مبذری سے طویلے کی گی جبل یا ابو قبیس دا ابو قبیس غر غٹ غر دے بیت اللہ نخکاری اس کو بلڈنگان جوٹ شید اس نخکاری مخ کی وخکاری دا ویدتی غر تلا سونی سا دا اللہ پا مخالفت کی اسے ور کی دا فضل خرد سرا لہذا منگ دے فضل خرچی معنی منی پوشو فضل خرچی دی تو یہ لکی گی چی ہر حق روپے ہر حق مال ہر حق پیسہ چی اغد اللہ دا پخپکولو کی لگی پدی کی زمان دا علاقی ٹوٹل کم غلط دعوی کم کیسو نے دی چی سڑی دا اللہ کتاب منی دا خبر اوکا یہ سڑیا دا خبره چې دا الله د حکم مطابق او کاغه مخې نه خ بې یاره الله حکم زمانه ما او ډېر خوشې دي او سړیا دا الله نور حکم لري دي هغه به وکما دا تما د پرې زدا پلان کې راکا غما ادنه ز ترو باسما او دنه ز نشاو باسما د سره زدا چل کوما دا څومره روپۍ چې لګي دا څومره خرچي چې کېږي دا فضل خرچي ده دویم څومره روپۍ چې پرسمونو پریواجونو کې لګي اغه د واده رسمونه دي کاغه د مرګ رسمونه دي خاده رسمونه دي کدي غم رسمونه دي اغه چې څومره ریواجونه دي اغه ټول فضل خرچي ده اغه ټول فضل خرچي ده اغه منه به الله ته پوس کی ور د شیطانان رونه شیطان رونه دي
او حتی کی کم زنانه چې چلا خاده لزیخ کارا کیږي کې مې روپۍ ورکی یا کم سامان چوری په نغدو ادار وی سي دکاندار نالته په نغدو خرج کی روپۍ چې راوړي دا فضل خرچی نه چې دا ناجایز هم دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای تحادو تحابو تاسو تحفی وی سي هدیه ورکی یو بل الله تحفه ورکی یو بل الله. خو نبی علیہ السلام داندې ویلي چې تاسو تحفه او هدیه خرڅ کړئ کی ویاخله وی سي او په شل روپۍ خرڅ کړئ نه داندې ویلي تحفه څوک خرڅی نه هدیه ښه دین علاوه زموږ په دې علاقه کې یو بل رواج دی بار بار د دې ما نشاندهي کړ ده او بار بار مې ویل دا رواج پرېږدی خو نه پرېږدي. لکه فرض کړئ یو سړی دی هغه مړ شو په سوات کې یا په کراچۍ کې مړ شو را روان دی دې جانه بار چا ګاډی دی غوږ نیسلی غر دوه درې څلور پنځه زره روپۍ به سلینسر کې الوځي سلینسر تا ځان خې جزه کنه داسې یو شی ما ګاډی بوتل لې او ما خرچه کړ دا. نو الله وایي چې داسې خلق سي دي ينفقون اموالهم هغه خلق چې خرچه کوي خپل مالونه رعاء الناس د پاره د خودنې د خلقو چې خلقو ته ځان وخېم او خلقو ته ښه سړی ښکاره شم مالدار سړی ښکاره شم خلقو ته غټ سړی ښکاره شم. یؤمنون بالله دا په الله باندې ایمان نه لري دا خلق په الله ایمان نه راوړي یقین نه کوي ولا بالیوم الاخر د دوی په آخرت ایمان نشته چې زه به تاسو کوم ومن یکن الشیطان له قرینا ذکر هذا ما القرش.